سچل بوشی کمون چرته په افغانستان او پاکستان کې جوړ شوی سړکی د هایډرولیک پرست لاندې کیک تو اسی همون ټول ته دا پته دا چې هایډرولیک پرست څومره طاقتور ماشين وي خو په دې دواړو کې به د کم ملک سړکی ډیر وزن برداشت کی نو راځي چې په خپلې وګورو د ټولو نه اول به په افغانستان کې جوړ شوی سړکی د هایډرولیک پرست لاندې کیک تو حالانکه د دې نه زموږ دومره امید نشته او هم هغه سی وشو صرف د 22 ټن وزن پر یوتو نه پس د افغانستان سړکی مات شو وس رازو د خپل خولي او پاک وطن یعنی د پاکستان په سړکی باندې د ریزلت کتلو مخ کې کتاب د پاکستان سره رښتونی مين نه لري نو دا ویډیو لایک کړئ او په کمنټ باکس کې پاکستان زنده باد ضرور ولیکئ او ملګرو پاکستانی سړکی د ټول نډیر یعنی 60 ټن وزن برداشت کو او بیا هم مات نشو حد دی یار